سلامونه ملګرو، الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ یاست او ژوند مخ روان دی. د یو نوې ویډیو د یو نوې موضوع سره تاسو خدمت کې حاضر یم ملګرو. زه همیشه کوشش کوم ستاسو د پوښتنو راوالم او تاسو ته ویډیو جوړ کړم، تاسو ته جواب درکم. نن مې د یو ملګري پوښتنه راخیستې ده. یو ملګري پوښتنه کړې ده چې آیا زه په قبولې ریسیپیسي باندې، یعنی چې کله اسناد یو کس واخلي او د ریسیپیسي بدل کړي ورکی، په هغه باندې بل کوم اروپایي هیواد ته سفر کولای شم او کنه؟ نو ملګرو، تاسو په قبول ریسیپی سیوانه کاغه لسکلنی او څلور کلن اسنادی، تاسو هیڅ یو هیواد ته بل اروپایي هیواد ته سفر نشئ کولای، حتی تاسو په کاخت سجو هم سفر نشئ کولای. قانونا تاسو یو هیواد ته حق نه لري چې تاسو د اروپایي یو هیواد ته هم تاسو حق نه لري چې تاسو په کاخت سجو یا په ریسیپی سیوانه تاسو سفر وکړي. ترڅو تاسو تدخلي واجنې اخیسته، نو تاسو سفر نشئ کولای. زه د سډیر ملګری مالیدلی، د سډیر اوازی ماوریدلی، بعض ملګری خلکو ته مشورې ورکوي چې تاسو پلان کې هوا ته پر سی پی سی باندې یا په کاخت سره جوړ باندې تاسو سفر کولای شئ. ولې دا ټوله غلطي مشورې، دا ټوله غلطي خبرې دي. قانونا تاسو یو هوا ته هم حق نه لري چې تاسو په سی پی سی باندې یا په کاخت سره جوړ باندې، کاغه لس کلن اسناد دی او کاغه څلور کلن اسناد دی، په یو اسناد هم تاسو پر سی پی سی او کاخت سجوغ معنی یو هیواد ته، یو اروپایي هیواد ته هم سفر نشئ کولای. هر کله چې تاسو تدخ دی واج واخیسونه، به تاسو هر اروپایي هیواد ته په اسانۍ سره به سفر کولای شئ. تاسو به قانون اجازه لری، حق لری چې تاسو وګړی هر اروپایي هیواد تاسو سفر کولای شئ. ولې قانونا په تاسو په قبولی پر سی پی سی باندې یو اروپایي هوا ته هم سفر نشئ کولای. نو داسې مشورې چاته مو ورکوي، که هر څوک تاسو ته داسې خبرې کوي، نو دا غلط معلومات دي، دا غلط خبره ده، غیر قانوني کار دی. که چیرې تاسو په ریسیپی سی یا په کاخت سجو باندې سفر کوئ او تاسو ګیریږئ، نو دا یو غیر قانوني عمل دی او د دې ورته عکس العمل سره به تاسو مخامخ کیږئ. نو ښه خبره ده چې تر څو تاسو تدخل واجنې اخیسته، تر هغې پورې تاسو یو اروپایي هوا ته هم سفر مه کوئ. نو امید ده چې ورور خپل جواب اخیستی. تاسو که هر څوک پوښتنه لري، خپل پوښتنې په یوټیوب چینل، زما په یوټیوب چینل کمنټس چې کومه برخه ده په سیکشن کې، په هغه کې تاسو خپل پوښتنې پرېښودلی شئ او انشاءالله په خپل وخت به زه تاسو ټولو ته جواب درکوم. نو مننه ملګرو، تر بلې ویډیو پورې په لاس باندې په مخه مخه.